और पल वेबसाइट दिलायो को और दुशा पे पैसे कम दे दी मंथली तब कास्ट जमा के यो खुदा यूजर फ्रेंडली दा लाइक इट इज इजी टू यूज दा दुशा पे पैसे तो कम स्वयं चेंजेस के अगर टूल ड्रैग एंड ड्रॉप थी संग से द एप्पल ऐप स्टोर दे और द एंड्रॉइड प्ले स्टोर दे दस द शॉपिफाई पे मुखपल ऐप स्टोर दे जिस किस्म ऐप था वे अगर पर शॉपिफाई ऐप स्टोर के मौजूद दे अगर डाउनलोड का और द अगर मुताबिक चेंजेस मुखपल स्टोर के का او په دې کې مطلب فیچر ډیر زیات دی وایډ رینج ته په خپل پروډکټ باندې اپر ور کولای شي ته په یو کاونټ ډاون ټایمر لګولای شي مطلب چې دا اپر د لیمیټډ ټایم د پاره دا ټایمر اپشن چې راځي کسٹمایزیشن پکې ته کولای شي بل په دې کې سکیلیبিলিটি اند ریلایبিলিটি دا مطلب ستا پروډکټ ته سکیل کې په دې کې د اټومیشن د پاره مختلف قسمه پیډ اپس دي بیا به ان شاء الله چې څوک د اټومیشن کې د دې په دې باندې هم کلاس ته ولوي چې د اټومیشن بسنګ کې مطلب چې تا دا اډر راځي ډایرک هغه اټومیټیکلی څنګه پل بل کیږي ا سیستم مو ته اټومیټ کې څنګه او بیا دا پر موبایل ریسپانسیونس مطلب په موبایل کې څنګه چې دا امازون خپل اپس ته تاسو دا شاپ پایم په تب اپ را ډاونلوډ کې ته دا موبایل لا ار څ خپل مینیج کولای شي تا ته ضرورت نشته د لیپ ټاپ مطلب ته یو ځای کې د لیپ ټاپ اکسس نشته یا ته څه لیپ ټاپ نشته نو ته ایزیلی په موبایل کې دا شاپ پای اپ ډاونلوډ کا او دا شاپ موبایل لا خپل انوینټری او ورس مینیج کولای شي خپل اډر پل بل کولای شي او بل انټیګریټ پیمنٹ گیټ وے دیس ار مختلف قسمه لکه اوس تا ته بار د بینک ضرورت هم نشته ته چې بینک تلار شي چې مالی اکاونټ کولو کو ډایرکټ آن لاین تم چې زمنګ نه یا په ساده پی اپس ته دغه کارت دیس ایزیلی انټیګریټ کیږي ته آن لاین لار شپ نه یا پی کی اکاونټ کولو کو هغه کارت دیس انټیګریټ کا ساده کارت نام اتوماتیکلی مطلب هغه دیس انټیګریټ کا کارت نمبر لکه پر منت به 1 ډالر جو چې کله بیا ست 3 منت برابر شي به 19 ډالر بیا پیس ته او سپورټ ان کمیونټي بل مارکیټینګ ان اس یو په دې کې د اس یو د پر ډیر ایزی ټول دی کله چې ته ویب سټ رینک د ورډ پریس لکه پای کې بته د اس یو بکه او په یو کی ورډ باندې بدغه رینکینګ کې لانګ ټیل کی ورډ په ټارګټ کې په سټارټینګ کې مختلف قسمه لکه دغه به کسب هایر کې او په دې کې د اس یو د پر ټول دی اج ته انسټال کې بس ایزیلی بستا د دغه به په خپل رینکینګ مطلب ته چې سرچ رزلټ کې زموږ ارګینیکلی زموږ ستور راشي نو په سرچ رزلټ کې بستا ستور دغه کې او بل د دې سپورټ چې کوم کمیونټي دا غړي زیات ریسپانسیو دا چې مطلب کانټیکټ وسو کې 9 ټو 5 لک اویلیبل ار ټیم او ریسپانس خبر کوي ریسپانسیو او بل 14 ډیز د دې پری ټرایل له 3 میچ ته 1 ډالر دی او بیا 19 ډالر پر منت د دې چارجز دي تر پاند یو بر وړ یار 19 ډالر د دې بیا چارجز دي پر منت او پری ټرایل هغه دی 14 ډیز دی نو ډیر ایزیلی کله چې ستا بزنس سٹارټ شي 19 ډالر ایس سم دي چکل بزنس سٹارٹ شي او پدې کې اس یو بل کده خپل ویب سټ څنګه کله چې موږ ویب سټ رینک کوو د لپاره موږ اس یو د لپاره کس هایر کوو یا موږ د دې اس یو کو اس یو مطلب دا دی چې ته بده رینکینګ څنګه ته چې خپل ویب سټ کله په ګوګل سرچ کې تاسو سپانسر کمپاین نه رن کړې نو هغه په پس پیج باندې نه شو کیږي په تړه او په پورت پیج شو کیږي او ځینې ډو شو کیږي نو دا غیره لپاره د اس یو ټول هغه ته انسټال کې بس ایزیلی ته استا ویب سټ باندې رینکینګ وشي ارګینیکلی چې موږ ستا رینکینګ وایو د کی پیډم شته پریم شته د شاپ پای اپ سٹور کې لکه پری ټول هم د خوده بل دی پیډم پکې او سونه چې لکه پاکستانی برانډ دی لوکلی کامرس موږ وایو چې لکه لوکلی کا ای کامرس کې پوتنشل نشته او لکه د لوکلی کامرس دونه سکسس سٹوري نه نشته نو الریډي سو لوکلی کامرس طرف تزیم نو سونه چې د امازون سکسس سټوریز دي سکسس سټوري نه بعد هغه بیا پیلیرم تم کنورټ شي ولګه موږ په ځان کې خو یو ویننګ دي هغه ویننګ سیس موږ ځان کې کلیک کیږي بس موږ خو امازون کو د ګل احمد چې سونه ګل احمد ته سرچ کوي تاسو فیسبوک ته چلار شي د فیسبوک په اډ لایبرری کې 200 پلس د سپانسر کمپاین په فیسبوک چلای د 1 ملین سیوا د ویب سټ وزټر دي دونه فزیکل سیل لګه د ګل احمد چې سونه ته اوټلیټ ګوري هغه بتا ته هاي پروفیشنل زینو کې ملاویږي مطلب ګیګا مال کې یا دسه غټ مالونه چې په اسلام آباد کې غټ غټ مال دی البته د دې تا ته اوټلیټ ملاویږي خو د دې هاي سیل د دې په ویب سټس کې او هغه دسه هغه سپانسر معنی په سوشل میډیا مارکیټینګ باندې دې سیل کې د ګل احمد اوسم ته فیسبوک لایبرری کې د دې نیم سرچ کا د 200 پلس پتا ته دې سپانسر کمپاین ښکاري دسه دغه د جبهونه پکې ها مخه ور دینه سره ویني و راځي کنه الا هغه سپانسر کمپاین چلای اوټپیټر د کارډ دی جډاټ او الکرم سټوډیو دا مختلف قسمه تاسو بلا برانډ نه پر ایمیل روډ باندې چې دا ټول د اوټلیټ سٹا لکه په سوشل میډیا مارکیټینګ چې دا زبردست سکل چې دا موږ د کوم لکه بالکل به ان شاء الله زبردست او پټ ویئر چې کوم پروډکټس دي
باټا دې سرویس ته بور جان د دې سوشل میډیا د دې صرف تاسو نیم سرچ کړئ د دې بس سپانسر کمپاین تاسو ته ښکار شي زبردست طریقې سره د دې دغه دې سوجي پورا الریډي دا برانډ خو لکه رجستر دي چې ته دې برانډ ریسیلر جوړیږي نو ته دې ریسیلر جوړیږي ولی الریډي دې خو فزیکل اویلیبلیټی ده کله چې موږ د شاپیفای پروډکټ هانټنګ باره کې خبره کوو نو موږ وایو چې پروډکټ پرابلم سالوینګ دي چې هغه څنګه سره پرابلم سال کوي او بیا وایو چې دا غي فزیکل اویلیبلیټی نه وي چې فزیکل یو شیز اویلیبل دی تا نه ولی خلک بای کی فزیکل سٹور ته بدري قدمه واخلي سٹور ته ولی راځي سو اویلیبل دي لکه مردان کې ادعا کې نو داسې پروډکټ چې هغه پرابلم سالوینګ دي په هر سٹور کې اویلیبل نه فزیکل دا غي اویلیبلیټی نه او دې سره سره چې کله تعالی شاپیفای د بار خپل انوینټری اډر کړه نو ته په فیسبوک مارکیټ پلیس باندې خپل پروډکټ دغه کا لیست کا تاسو غو انوینټری پرته دا صرف شاپیفای ته سره کېنی مختلف قسمه پلیټ فارم دی غا ایکسپلور کا فیسبوک مارکیټ پلیس ته بیا ست خپل پیج جوړ کا دوم نه لګه ډیر زیات برانډز اینم دا واړو واړو پاکستان کوسلې برانډز خلک دغه کوي سٹارټ اپس چې موږ څنګه وایو هغه په خپل فیسبوک پیج باندې شارټس دی دا شارټ ویډیو 60 سیکنډ ویډیو وی او اپلوډ کړو لکه په زرو په لکو کمنټس په هغه ویډیو باندې راځي کمنټس کې پرایس د څوک چې پرایس دا کوي هغه انټرېسټډ دی کنه هغه بیا ستا باقاعده انباکس ته راځي بیا واتس اپ ته راځي او پروډکټ بای کوي او او ال ایکس شو دراز شو په ال ایکس باندې لکه تاسو کم پروډکټ یې هغه نه وځي تا ته پته راشي په شاپې پیدا نه خرڅي د دې ټرن چې کم دی ختم شو هغه په ال ایکس باندې رجستر کا لیست کا په دراز شو انستګرام شاپ لکه انستګرام شاپ بزنم چې تاسو 80% کسانو ته پته نه چې انستګرام کې شاپ شته په انستګرام باندې خپل شاپ جوړ کړه ریلز دا کوا د پروډکټس او غا اپلوډ کوا تا ته بسیل راځي په انستګرام خپل شاپ لانچ کړی دی او بیا ټیک ټاک پروفایل موږ ټیک ټاک پروفایل نو بس د چیو ویډیو غانې او د چرته د زین ولا کو د گاډي ویډیو غانې دې ته پر د خپل پروډکټس کوم پروډکټس اویلیبل دا غي شارټ ویډیو جوړوا به دا غي فیچر په ایکسپلین کوم پتہ سي اوسیز دې په 20 سیکنډ کې به د کسٹمر چې کوم اٹک دا غي اب گریپ کې مطلب چې هغه ویډیو سکیپ نه کی نو بس هغه لپاره شارټ ویډیو غانه جوړا وغه بیا کته وجه زما سوشل میډیا پروفایل دونه دغه نه دی لکه مطلب هغه باندې فالوور نشته لایکس پې نشته نو ته انفلوئنسر مارکیټینګ څوک انفلوئنسر دغه لري ډیپند پاتوینګ دی هغه ته اپر کا هغه ته وجه 10% 15% بس ته لپاره پروډکټ کې درکوم او زما د پروډکټ مارکیټینګ کوم زه د خوده بل ټیک ټاکر دی تاسو به نه هغه د پروډکټ د انفلوئنسر مارکیټینګ کوي دغه لکه های لیول فالوور دی او کله چې موږ لکه شاپیفای خبره کوو هر سړی و چې صرف پاکستان چې لوکلی کامرس موږ کلم خبره کوو پاکستان زموږ په ذهن کې راځي نو بالکل پاکستان یوازې لوکلی کامرس نه دی تاس په دې انټرنیشنل ایم سیلینګ کولای شي دا خو ستاسو سٹور دی مطلب تا سٹور جوړ کو پای کې تا پیمنٹ گیټ وی دی پیپال یا د سٹرایپ پیمنٹ گیټ وی دی پکې ایډ کړه دا غي د پروست په فیسبوک باندې مارکیټینګ کې تخپل لوکیشن چینج کا د لوکیشن نه بعد ټارګټینګ اډینس ا چینج کا او څنګه چې موږ په امازون باندې سیل کوو په شاپیفای چې موږ انټرنیشنل خبره کوو هر چا په ځین کې ډراپ شپینګ راځي نه ستا چې امازون چې ته پروډکټ سیل کینو امازون تعالی ویئر هاوس تر کړی کنه چې دا $40 پر مان چارج کوي تعالی ویئر هاوس تر کړی ته فیسبوک ګروپ کې میسج وکړه دا انیبل چې مال ویئر هاوس پکار دی په یو اس کې په یو کې کې ته پروډکټ سیل کې سو کسان بتا ته انباکس وکي د درې هفته بستا انباکس ته خلک راځي چې مطلب هر چا د چا ویئر هاوس دی چا څه دی نو ته ویئر هاوس ته کا په یو کې کې او پروډکټ د علی ایکسپریس نه د علی بابا نه سورس کا او سیلینګ کوا اول ته هو انویټډ اورډر کوم مطلب چې پروډکټ ټیسټینګ کې د پروډکټ ټیسټینګ د پاره سی جی دی سوپر دی علی ایکسپریس دی دا انټیګریټ کړه خپل ویب سټ سره ایزیلی د سی جی اپس ملاویږي په شاپیفای اپ سٹور کې هغه خپل سٹور د سای انټیګریټ کا چې انټیګریټ شي داغه د پاره تر ټیسټینګ وکړم له دا پروډکټ ځکه چې ډراپ شپینګ انیبلر اپر کایم نو لکه د دې خلاف هم دي چې ډراپ شپینګ تاسو مې ایکسپلین کوی نو سی جی خپل لغه سره کنیکټ کام د سی جی نتا ته دوه درې اډر را لتا ته پته شته چې په پراډه کې پوتنشل لیدا چلیږي به انوینټری اډر کام باقاعده بیا په پراپر سٹارټ والا پاکستان کې مختلف قسمه مارکیټس ته لکه په پېښور کې مارکیټ د کارخانو مارکیټس ته او د سې کټا سو لکه پی میل یا سو کلین شي نو تاسو سرچ کړئ په فیسبوک کې دراز هول سیلر ګروپس پای کې د پراډه پکچر اپلوډ کړئ دوه کمنټس به راشي تاسو به وایئ لکه مختلف قسمه پرایس ارسبو سره خلک منشن کی هول سیلر ګروپ هم دي او د سی فزیکل چې مردان کې کوم سټوري ماته هم مردان کې هول سیلران دي شهیدانو بازار کې نه خلک هول سیلران شته نو تاسو دې زنم سورسینګ کولای شي بیا
چې سونه ته بیا د پېښور کې په لاهور کې شاه عالم مارکیټ ته هلته هم د سورسنګ ښه زبردست کېږي. فزیکلی یو پیرا وزټ وکړئ مطلب تاسو هغه سره ډیل وکړو پروډکټ فاینل شو بیا ته آنلاین پسې وړي مانه راغواړئ که نه خو چې فزیکلی یو پیرا ملو شي د پروډکټ کوالټي او هر څه چک کړئ د پروډکټ سیمپل کرایټیریا دا چې پروډکټ پرابلم سالوینګ دی او د دې ارسن او مخ کې رومړی خو ته د وګوره په فیسبوک اډ لایبرری ته لاړ شه دغه کیورډ سرچ کړه چې الریډي په دې باندې څوک سپانسر کمپین چلی دا پروډکټ چلیږي که نه ځکه چې داسې پروډکټ ته خو ته مزه رومړی خو وګوره چې څوک چلی که نه فیسبوک اډ لایبرری به تاسو اوپن کړئ په فیسبوک کې هم سرچ کړو فیسبوک اډ لایبرری دا به تاسو ته اوپن شي ورګه چې کولاوي کو تاسو د فیسبوک سرچ بار ته رالم دلته مې ولیکو فیسبوک اډ لایبرری دا سرچ بار کې الریډي پروت دی دا د فیسبوک باندې چې څونه خلکو اډ رن کړي ټول دلته اویلیبل دلته به پاکستان سلیکټ کوي بیا کیټیګری دلته آل کوي آل اډس کوي او دلته د پروډکټ خپل کیورډ واچوي مطلب دا یو پروډکټ دی دا پوش اپ بورډز دی ته کیورډ ما کاپی کو تو ګورم چې په دې پروډکټ باندې چا کمپین رن کړی دی کنه اوس په ما ته پته ولګي چې دا پروډکټ څوک چلی کنه پاکستان کې د دې پروډکټ دا چلیږي د 15 اگست نه 2023 نه دا سٹارټ شوی دی 15 اگست باندې دا کمپین سٹارټ شوی دی او دلته مختلف قسمه خلک دي چې دا پروډکټ چلی دا تاسو سپانسر کمپین او بل کته وي چې د دوه پرایس سره د سٹور سره زه ګورم په دې شاپ نو باندې کلیک کړه د سٹور ته بلاړ شي باقاعده تا خو یو پروډکټ اوس د سٹور کې چې نور کوم پروډکټ تاسو ته هغه آیډیا مراله هغه ټول پروډکټ اوس روچت کا د پرایس سره 17137 د خوډر های لیول لګول خو دونن دي خو زیات نه زیات 2000 پنځه زو روپو پروډکټ دا پروډکټ اوس سرچ کا په دراس کې چې په دراس په سو خرچ کې ته د پرایس اندازه مو شي په دراز باندې پرایس د شي یالته کمپټیشن والا پرایس نو یالته چې کوم پرایس یا وته هول سیل مارکیټ ته ملاوي سکه نه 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 ستا خپل هغه راځي ته شونه پرایس د دې پروډکټ پرایس ته وره دا 2000 بل سٹور چک کوو ته ډیر زیات لګولې دونه پرایس د دې پروډکټ نو بل یو سٹور مونږ اوپن کوو ډالر مو دا یو سٹور دی د 2700 پرایس لګولې ده نو الریډی چې په دراس سوک سیلینګ کې دی هم پکې خپل مارجن ساتي مطلب دا پروډکټ چې تاته زیات نه زیات ملو شي دا وته 1500 هوشا کې ملو شي او چې بیا په هول سیل کې رالی په 1000 هوشا کې به ملو شي بیا چې دا ته په خپل سٹور باندې لیست کې سٹور څه شو دا دی څنګه دراز هول سیل ما خو ټرای نه کړی تاسو ټرای وکړئ چې هول سیل اکاونټ خو دراز هول سیل دغه پر کوي نو که تاسو مطلب په پاکستان کې اوسړی وي چې زه پروډکټ ټیسټینګ کوم د یو پروډکټ مطلب دا پوش اپ بورډز دی تر دې ټیسټینګ کې د دې لپاره ذریعہ دی مرکز دی او ایچ ایچ سی ډراپ شپینګ دی ایچ ایچ سی مطلب ته یو پروډکټ ته تاسو دا غی انوینټری نشته ته سٹارټینګ کې دا غی ټیسټینګ کې د ټیسټینګ د لپاره ته پروډکټ لیست کړه غی پکچر راواله رومړی په دې ویب سټ کې سرچ کړه چې اویلیبل دی کله دلته چل تا اویلیبل یا پروډکټ دا کا لیست کا د لیستینګ نه بعد پغی سپانسر کمپین درن کم ډیلی بجټ ورک 1000 مطلب 1200 1300 روپے دی ډیلی بجټ ورک ته ټیسټینګ کې برو بالکل براډ ټارګټینګ کا جنډر براډ او ایج گروپ او آل پاکستان پکې ټارګټ کا چې تا ته پدی معنی آرډر راخلل خو بس پدی پروډکټ کې پوتنشل شته اغه آرډر ورشه په ذریعہ معنی د کسٹمر بیهاب معنی پلیس کا ستا پروپټ بس تا اکاؤنٹ راشي او تا پروډکټ ډیلیور شي اغه یال لري دا ویب سټ ډراپ شپینګ اپر کوي او خو زبردست آرډر ریمو سره کارم کړی دی خو زبردست 3 ټو 5 ډیز کې ډیلیوري اپر کوي او د انټرنیشنل د لپاره موږ خبر وکړ چې مطلب ته پروډکټ ټیسټینګ کې ته پروډکټ ټیسټینګ د لپاره سي جي دی علي ایکسپریس دی او سوپر دی سوپر ډراپ شپینګ دا غیر لپاره ته پروډکټ ټیسټینګ کولای شي بیا کته وځه به انوینټری کمز کې کوم د انوینټری د لپاره خپل ویئر هاوس ونیسا تا نه امازون $40 پر مان چارج کوي ته چې خپل ویئر هاوس ونیسي $20-30 باندې بستا مطلب 15-20 یونټ ته غال تکی دا
بیا کته ستا پروډکټ خچې لري د دې انوینټری هاوس دا غي د پارا سورسینګ وکړه پراپر د علی بابا نه علی ایکسپریس نه سورسینګ وکړه پروډکټ بتا ته نورم په پرایس ملو شي او د لوکل پروډکټ ټیسټ ټیسټینګ د پارا دا کم چې ذریعہ دی مرکز یو چې سی او بیا غټه مسله لکه په لوکل کامرس کې مسلې سي دي سم سم مسلې راځي په لوکل کامرس کې ټول لغټه مسله لکه د کوریرو دا پاکستان کې داسې کوریر نشته چې هغه تاته ووایي چې لکه مال پراډکټ راوړو آل پاکستان نه چې کوم ځای نه آرډر راځي او زه ډلیور کوم د هر کوریر سپیسیفیک ایریا ده او سپیسیفیک ځای ده چې هغه هلته پراډکټ ډلیور کوي د هغې لپاره تاسو مختلف قسمه کوریرو سره به اکاونټ کولو کوي لکه آلریډي کوم چې پاکستان پوسټ آفیس دی هغوی خو لکه سی او ډي اکاونټ اپر کوي نو هغوی خو لکه 90s کې لا اوسېږي هغې ته خو د دې پته نه چې سی او ډي اکاونټ څه ته وایي کیش آن ڈیلیوری سے تو وہ اکاؤنٹ کھلا وہ حل سے تو یہی تو بتا پراڈا کوئی سے دغی پمخ کے بے پیک کی چری وی نی بے پراڈا کور کی پیسے بتا لے غی بیا پلاس روڑی غی کوئی اکاؤنٹ ٹرانسفر غی پی جلی نا خال کے اکاؤنٹ مالن ٹرانسفر کئی پیسے نو تب ازی دغا تا ٹی سی ایس لا لیپڈ لا بازی ٹی سی ایس ہم زبردست کوریر دے دغی سر بے اکاؤنٹ کھلو کی دے اکاؤنٹ کلا آسان پروسس تے خپل سٹور دا پارا جستا سٹور شتا دغی دا سٹور مطلب یو بزنس کارڈ بجوڑ کے دو درې بزنس کارت چاپ کا بس هغه بتا سری هغه ته خیج دا ما سٹور دی په دې نه مال سی او ډی اکاونټ کولم او یو سٹام پیپر دی انډر ټیکن دا به واخلي او قچرو کې او بس ایزلی بس تای اکاونټ هغه سره کولو شي په یو 1 ویک کې کولاوی او د سی لیپټ دی مختلف قسمه کوریر دی هغه زب اکاونټ کولو کې مطلب او بیا کوریر ته تا پک اپ هم پرووایډ کوي مطلب ستا پروډکټ پروت ستا کور کې تا ته آرډر رااله ته خو ځنه شو چې پروډکټ واخلي ولته ډلیور کې دا کوریر کوریر والا تبکالو کې تاسو 10 بار آرډر راغلی غی بیا چې ما ته آرډر راغلی زما پروډکټ ما سره کور کې اویلیبل نه کومړې خو ته دا غی پلایر چې کومې غو آرډر کې دا پروډکټ پیکینګ به کوي پای کې بل کسٹمر اډرس هغه سره واچي چې آرډر تا تر شي غی دا پروډکټ ستا دې ته بر شي غو ته پک اپ برته پروواید او بیا دا غی پورټل ته وخت به خپل پروډکټ چې کوم دا ټریک کول شي ته دا بار پروډکټ ټریکینګ نمبر ملو شي کسٹمر سره ته کانټیکټ کول شي او بل غټه مسله دا ده په پاکستان کې دلته چې کله آرډر راشي آرډر به ته کنفرم کې لکه یو خو امازون دی چې هلته آرډر راشي بس آرډر ډایرکټ ډلیور کړه کنفرمیشن پای کې سم نشته او یو خو ټول سیستم اتوماتیک دی اتوماسیون دی نو دلته به ته کسٹمر آلریډي د هغه اډرس او د هغه فون نمبر هر څه تاسو ته به کسٹمر سره کانټیکټ وکړي د کانټیکټ نه بعد به هغه آرډر کنفرم کړي چې سر تاسو دا آرډر کړی دا کنفرم دی زه ډلیور کړم د کنفرمیشن نه بعد به تاسو آرډر ډلیور کړئ ریټرن هم پکې راځي دا هم مسلې پکې دي د کوریر دا مسلې پکې دي ولکه د دې نه علاوه مطلب د دې کې دا نشته په مونږ کې ستایک دم تر سار را پسې ستای اکاونټ سپریس شو لیستینګ دی ډیکټیویټ شو لیستینګ دی ډیلیټ شو ستا چې کوم پروډکټ دی هغه چا تحصیل کو چا رجسٹر کو پیټن کو نو دا مسلې پکې کې نشته هیڅ مسلې پکې نشته مطلب تو سار را پسې ستا سٹور ډیلیټ دی سٹور دی نه کنه بل سٹور جوړ کا اپ انوینٹری ہوتا سا پر دادا ہوتا پر ویر ہاؤس کیا تا نہ ہو شاپ پر پیسہ وکولے نشی چھ انوینٹری دی لاڑا ختم شو نو ریس پک بالکل نشتا بالکل ریس پری دے بیڈ ریویو تا مل شکر والی سے ڈیلیٹ کا خپل سٹور اس مسئلہ نشتا یہ مسئلہ چکم پیڈ ریویو لگا ما الریڈی میش مخ میں دا اس لابات نہ جوڑا رہو نو اگر چدت پدی کی مسئلہ دی چہ لکڑا کھانی والا رہو نو ہو جاؤ تو بزنس نہ چلے گی تو بو کے مطلب پروفٹ بو کے 10-12 یونٹ بسیل کے اس ریپیٹڈ کسٹمر بنائی د دې لپاره د پیډ اپس ملاویږي د علی ایکسپریس ته ډایرکټ ریویو امپورټ کولای شي په خپل سٹور باندې تبا اپ انسټال کی او چې کوم ریویو تاسو لیک کې اته ریویو امپورټ کولای شي چې په کوم پروډکټ باندې ریویوز غواړي نو تاسو ضرورت نشته چې ته پروډکټ چاله پری پروډکټ ورکا دا هو کګي وویز او کایا دا هو ک نور چې کوم موږ په لاکي لیستینګ پروموټر هایر کوو په امازون کې د ریویوز د لپاره دا کانسپټ په دې کې بالکل نشته ته ایزلی ما په ډیر پروډکټ باندې ریویوز اغستی تاسو زو یو څنګه جی
ده يو برودكت ده ما چلو وسم چلو ما خزر زبردست دغه راضي ده دي کوم سورسنګ پرایس دي 350 روپے باندې ماته ملاويږي 300 روپے کې په دې باندې دا ټول ریویوز چې تاسو یې دا پټاپ باندې دا کوم 5 سٹار ریویوز دی دا 5 ریویوز دی ما ټولې پیکس اغستې دي که یو کسٹمر د کسٹمر څه کار دی هغه ته بده کیسه پیدا راځي هغه دوباره ستاسو سٹور ته راشي او تعالی ریویوز درکې لکه امازون خو هغه ته ریکوست لیږي ریکوست دی ډیلی بیسز باندې او هغه ته ایمیل کې هغه لینک زی پالینګ باندې کلیک کوي نو بیا ریویوز ورکوي په شاپیفای کې داسې آپشن نشته چې کسٹمر ته ریکوست ولیږي دا ټول ریویوز سره د پکچر باقاعده سره علی کلم دي او بل چې ستا پروډکټ پیج چې کوم دی هغه پولی اپټمایز مطلب تاسو دې ته وګورئ سمپل ټایټل دی او بیا ایمیجز مطلب چې ایمیجز زبردست سم پدې خو یو ایمیجز دی نور ایمیج ما دا کړی نه دي خو دې ته دا جپس ونته کې دا ویډیو دا سایلنٹ ویډیو چې څه ته وایي چې دا ستا په لیسټینګ کې مطلب دا کسٹمر ډېر ښه کنوینس کوي چې پروډکټ یوز یې سره د دې کوالټي سره باقاعده بیا لیسټینګ کې څنګه ویډیوز علي اکسپرس نه رالم ډایرکټ هلته را ډاونلوډ کوم او دلته بس خپل برانډینګ خپل نوم سلیک کا لوګو جوړه کا وغه رجسٹر کا ګوره دلته خو څه کار نه مطلب تا یو پروډکټ دی تا یو پروډکټ دغه ته ما رجسٹر کو دا پروډکټ او دا به نور نو څوک نه سیل کوي نو پاکستان کې هغه رول ریګولیشن نشته چې ته په دمانه سترایک راولي یا دغه راولي دلته خو ته هر څه سیل کولای شي دلته خو ته بیوټي ریلیټډ پروډکټ هم سیل کولای شي تال تنه شي سره کوله الته په وی چې دا په چا ریاکشنونه کې چا په سکن باندې لګا ریاکشنونه کې باقاعده ته بس سرټیفیکټ پرووایډ کړي دلته ډیر د سٹور دي چې بیوټي ریلیټډ پروډکټ سکریم وغیرہ سیل کوي او هیڅ سرټیفیکټ هیڅ سمو سره نه او باقاعده چې وای خلې ته نو ریاکشن هم د باندې کوي دا باقاعده د سایز دی دا ټیکس دی پکې تاسو یو بل پروډکټ دی نه جی دا زه سورس کوم دا دغه نه پېښور کرهانو مارکیټ نه یو پیر تلې مو غوښه ډیر سورس نه کوم ته خو الریډي بس چې کوم پروډکټ رومړی ته چې کوم پروډکټ چې کوم په ایچ سی باندې اویلیبل دی بس رومړی غي سره کانټیکټ کوم چې دی انوینټری برابر ده بس بیا په پروډکټ باندې سپانسر کمپاین روان کوم چې آرډر راځي ډایرکټ لکه زه زیات تر چې کوم ډراپ شپینګ کوم اوس چې کوم پروډکټ کې مطلب مارجن کم پاتې کیږي رومړی خو سپلایر سره کانټیکټ کوم چې پروډکټ پرایس سپلایر مال خراب کړي پرایس خره او بزته بلک آرډر کومه او دلته خو پک الریډي ایچ سی به معنا مارجن ساتي پدې کې زه بیا غا ډایرکټ لکه هغه هم سورس کولای شي پروډکټ ډایرکټ سورسینګ وکړه جی پراپټ ګور روبل خو ته سٹارټ اخلي زه مچ ته په بریک ایون چلے غا ډایرکټ مطلب سب پروډکټ یو چې مارجن پک هر څونه ساتلی شي هغه ګور چې ستا یو جی سی څنګه را یوزر جنریټډ کنټینټ چې موږ ساتو وایو کنه چې په کم سیز باندې ستا کسٹمر لینډینګ کوي تا یو ویډیو جوړ کړو شارټس ویډیو جوړ کړو ته پاره سپانسر کمپاین چلے چې هغه اٹریکټیو او یو هغه د سینې اوس د لکه د ټي وی په شان هغه ویډیو غانی د یو ځای نو د بل ځای نو یو انګل نو بل انګل نو پروډکټ خپل لاس کراواله خپل ایکسپلین کا خپل پروډکټ په دې کې ډېر ډاټ پوتنشل دی چې کله پروډکټ خپل سره ایکسپلین کی کنه او بل پاغه ویډیو مانی خپل برانډ ټیګ ولګو نو سو بس تا ویډیو کاپی کوي نو او بل سٹاپ دا کې یو یونیک نسی ستا ویډیو بلکه د خټول نه بدلی او په یو کمپین کمپین کې ته درې سلور یو جی سیم ټارګټ کولې شي درې سلور ویډیو غانې جوړه کړه چې په کم باندې خري رزلټ راځي نورې بند کړه او په هغه باقاعده بیا هغه نورم کمپین سی واکا بجټ ته سی واکا څنګه جی د پروډکټ ډیماند خو الریډي ته د سوشل میډیا ته په فیسبوک باندې سکرولینګ کې ته سپانسر کمپین ښکارا شو ته دا پروډکټ کیورډ کاپی کا یا کیورڈ هغه سرچ کړه په فیسبوک اډ لایبرری کې دا موږ صرف د فیسبوک خبره کوو دوسه د ټیک ټاک خپل کریټیو سنټر دی ته یو پروډکټ دی په ټیک ټاک خچلی کې ته کریټیو سنټر تر راشه دا غي کیورډ الته دا کا پیسټ کا ته سرچ کړه چې بده معنی الریډي سونه خلک کمپین چلی چې خلک په کمپین چلی هو الریډي د پروډکټ کې مارجن شته کنه ځکه په کمپین چلی او کمپټیشن په کې کم دی که سیوا بیا الریډي ته دا سٹور ته وزټ کولای شي په شاپ نو کلیک کا دا پرایس وګوره بیا خپل په دې پروډکټ باندې یو پرایس راواله هغه کمپیریزن وکړي چې په دې کې مارجن پاتې کیږي کنه نو بیا په ورشه پروډکټ باندې
لکه د دې د سټو ټول نشته چې تاسو هم چې هیلیم 10 کې به ډیټا پورت کې او تاسو به ټو د سی پروډکټ راشي د سټو نشته او نه به زه تاسو ته چې جنگل سکاوټ کې به ډیټا پورت کې او تاسو به د پروډکټ یو لیست راشي د سټو لانه دی په پاکستان کې نو تبه مینوال هانټینګ به ته کې دا یو کار پکې ده ټول زده نشته هیڅ هم نشته هیڅ ار اس اس ال کولای شو څنګه فزیکل ته فزیکل هوتا ته ما ویل کنه چې ته پروډکټ ټیسټینګ کې ته چې کومه ده پروډکټ ټیسټ کوم دا ویب سټس دي دي سره لکه دې معنی الډي هول سیلران ناشتي دي ټول هول سیلران دي دا کوم چې ویب سټس چې ما یاد کړې مارکس شو زریا شو اغه د دې پرایس ته درمله د دراز سره هم کمپیرزون کړه دراز نام ډیر کم پرایس دی ورکې نو الډي کته وی چې صرف ډراپ شپینګ کوم او لک پراپرټ باندې ستایې ته پاکیج بس دا صحیح دي ته چلولې شي اوس ته یو پروډکټ په خپل سپلایر سره کانټیکټ کې هغه سره فزیکلی ملاوي غو هم خاطر ته په پرایس خمه ملاوي ته په خپل مارکیټ ته ځي ویزټ کې او چې ته الډي یو سپلایر نه فزیکل په ذریعہ کې ته چې پروډکټ ورشي هغه باندې کلیک کې آرډر ناو پای کې تاسو چې ایڈ یور پروفټ خپل پروفټ بایر کې خریدان کا خریدار کا نام ایڈریس او فون نمبر ار سب انټر کې اوستا په بیا باندې باقاعده په باکس باندې وستا برانډینګ کوي ستا په بیا باندې باغه ته پروډکټ ډیلیور کوي لکه دام پکې نشته چې کسٹمر به خپه شي ما آرډر ددنه کړو ما سره پراډو شو دوکا شو د زریانه زریه په خپل پلایر کې نه پک کوي اب ستا پلایر ستا په نوم پلایر جوړو پای کې به پک کوي دا د ډراپ شپینګ هم ویلی شو کته وی چې زه پروډکټ ټیسټینګ کوم پروډکټ چیک کوم دا ټیسټینګ هم دی او کته بالکل دې سره ځینو بس دا ستاره پر ډراپ شپینګ د چې ته زه بس چې سونه هول سیلر پلیټ فارم دې زه یوز کوم زه صرف دا دینه دا احلم پوره شاپې پای د سې ده کنه شاپې پای ته د سٹور اپر کوي کسٹمر به تر اولی شاپې پای یو ویب سټ دی په هغه خپل سٹور جوړ کو ډیزاینینګ دی کو پروډکټ دی لیست کو ارسه دی وکړل اوس دې ته پر کسٹمر چې تر اولی به د سوشل میډیا پلیټ فارم نه راول ارګانیکلی سو کوم ستا سٹور نه سرچ کې جستا سٹور سرچ کی په ګوګل باندې او بیا په لسم پیج ته په هلال چې استاد سٹور نه پروډکټ بای کی دسی سو کوم نشته او نه پاکستان کې سو د ګوګل په ذریعہ باندې ستا سٹور ته ځي سوره چې مارکیټینګ د موږ په سوشل میډیا کو او په سوشل میډیا کې زیات تر مارکیټینګ چې خو رېزلت راځي په ټیک ټاک باندې ټیک ټاک باندې رېزلت زبردست راځي او سونه چې لیډیز ریلیټډ پروډکټ یا د څه پروډکټ چې نو هغه پروډکټ موږ بیا په ټیک ټاک چلو په ټیک ټاک خچلېږي اوس یې بتاسو ته چې پروډکټ تاسو راځي تاسو په پته ملګي دا د کم سوشل میډیا پلیټ فارم لپاره بیسټ او ټول عمر چې سړی بزنس نه کوي هغه لپاره ټارګټډ اډینس پکاري زما به سو په ټارګټ کوم نو ستا ټول فیسبوک ټارګټډ اډینس ته تاسو سره د کسٹمر کمې نشته صرف او بل دومنه لکه دغه دی بالکل ایکسپنسیو نه دی ته چې په سوشل میډیا مارکیټینګ کې 500 روپۍ ډیلی بجټ نام ته دغه کولی شو په 500 روپۍ تاله په زرو کلیکس او په زرو امپریشن درکې فیسبوک ته چې په دغه کې کمپاین باندې کې په سپانسر پی پی سی په امازون کې ستانه پر کلیک په سنت کې چارج کوي مطلب یا په ډالر کې یا په سنت کې او دینه تاله په لکه په اتانیزو کې چارج کوي سچې موږ د روپۍ نام وړای کوي جی د شاپې پای سٹور تاسو یاد وي یا الله خیر وکي کله که سرو میال سٹارټ او میال راکړم مالو لایف ټایم ته شاپې پای ته پر منت 29.19 ډالر جمع کوه تا لایف ټایم دې چلوي شاپ پای چې کوم چارجز دی او ته په ډیجیټل مارکیټینګ چې کوم سوشل میډیا پلیټ فارم دی په سپانسر کمپاین چلاوا ستا لکه مطلب ته لایف ټایم چلاوا ایس وسله نشته پر شاپ پای چې کوم چارجز دی هغه ته جمع کې کاغذ ته نه جمع کې ستا سٹور به مطلب د بیا په سرچ رزلټ کې ناراضي ختم بشي نور که جاسه کوشن یې په حواله سره نا آرڈر کنفرمیشن ضروری ہے ہیڈ ایک دستا خبر ہے صحیح ہیڈ ایک دے آرڈر کنفرمیشن خود دے گورا تو یو کس ہائر کا 10-12,000 روپے میں نے تو ہر سڑے کار کئی
آرڈر کنفرمیشن دلا کئی.